Bismillahirrahmanirrahim. Welcome back to Meer Academy. Class 10th Mathematics. Nane jamunga topic de reciprocal equation of the form a into x square plus 1 over x square plus b into x plus 1 over x plus c is equal to 0. Zamu sara topic still continue de dacha che mung basanga by quadratic equation reduce ko quadratic form ta. No pagi ki da zamu sara yo type te چې داسې ټایپ کوېسچنز راځي موږ ته په ایکسرسایز کې نو موږ به دا څنګه ریډیوس کوو کوادریټک فارم ته نو موږ له اگزامپل لا کړی دی 8 into x square plus 1 over x square minus 42 into x minus 1 over x plus 29 is equal to 0 نو داسې قسم ایکویشن شي په دې کې موږ سپوزیشن کوو سپوزیشن د چا په ځای باندې کوو نو ګورو اوس په دې اگزامپل کې چې دا به موږ څنګه سمپلیفای کوو نو اولنې کار به زموږ دای چې دا به موږ ریډیوس کوو کوادریټک فارم ته او د هغې نه پس به موږ د دې بیا سالوشن راوباسو نو زه دلته سپوز کوم چې لیټ سپوز x minus 1 over x چې کوم دی دې ته زه وایم چې دا د y برابر دی دا به شي زموږ سره ایکویشن نمبر 1 and this is تماوي y اوس دې یو ټرم ته به زه څه ووایم نو چې زه د سکویر واخلم دا ټرم پکې را پیدا کېږي نو څه به شي د چې زه سکویر واخلم د ایکویشن نمبر 1 نو دا به شي x minus 1 هول سکویر is equal to y سکویر به شي زموږ سره یو آیډنټیټي ده دغه آیډنټیټي مطابق دا کولاو مونږه چې a minus b هول سکویر is equal to a سکویر plus b سکویر minus 2ab د دې آیډنټیټي مطابق زه دا کولاوم نو دلته د a په ځای x دی د b په ځای 1 over x دی نو دا به زموږ سره راشي څنګه د a په ځای باندې به زه ولیکم x نو x سکویر پلس د b په ځای 1 over x دی نو 1 over x سکویر minus 2 into x into 1 over x بشي is equal to y سکویر بشي دا چې بیا مزید مونږ سمپلیفای کوو نو دا به راشي زموږ سره x سکویر پلس 1 over x سکویر دا x ته دی x سره کینسل اوټ شو نو minus 2 is equal to y سکویر بشي نو د x سکویر پلس 1 over x سکویر په ځای باندې به مونږ پوټ کو y سکویر پلس 2 دا به راشي زموږ سره ایکویشن نمبر 2 نو موږ سپوزیشن وکړو د x minus 1 over x په ځای باندې مونږ y پوټ کو او د x سکویر پلس 1 over x سکویر په ځای باندې مونږ څه پوټ کو y سکویر پلس 2 به مونږ پوټ کو اوس په دې ایکویشن نمبر a کې ځکه پکې مونږ دا پوټ کو په دې کې چې دې مونږ ته آسان شکل وښیي د چا د کوادریټک فارم نو ګورئ دا زه پوټ کوم په دې کې دا زموږ سره سپوزیشن ویلیوز دي نو وروسته چې کله مونږ دا سمپلیفای کړو نو سپوزیشن ویلیو چې کوم مونږ فایند آوټ کړه نو په هغې کې به مونږ اګین بیا دلته د دې په ځای ویلیو پوټ کړو زموږ سره به سالوشن د دې نه راوځي نو څنګه به کېږي دا راځم اوس کوېسچن لا په کوېسچن کې دی زموږ سره چې 8 into x سکویر پلس 1 over x سکویر دا ما سپوز کړی دی چې دا برابر شو د چا د y سکویر پلس 2 minus 42 دی into x minus 1 over x زموږ سره برابر دی د y او پلس 29 is equal to 0 بشي اوس اګین دا ور ملټیپلای کوم دا به زموږ سره راشي 8y سکویر پلس 16 minus 42y plus 29 is equal to 0 بشي اوس مزید چې دا مونږه سال کوو دا به راشي زموږ سره 8y سکویر 16 او 29 چې جمع کوم د دې نه به راشي 45 is equal to 0 او دلته پاتې شو زموږ سره minus 42y بشي اوس د فیکټرایزیشن زموږ سره یو ټایپ دی چې په هغې باندې به مونږ دا سال کوو خو پهله دې ته وګورو مونږه چې دا زموږ سره ریډیوسیبل فارم شو که نه نو دا زموږ سره کوادریټک فارم دی ځکه چې د هایست د ویریبل هایست ډیګري پکې زموږ سره څه ده 2 ده د ویریبل هایست ډیګري پکې څه ده 2 ده نو دا زموږ سره ریډیوس شو څه ته کوادریټک فارم ته دا زموږ سره ریډیوس شو اوس په دا مونږ په یا په فیکټرایزیشن میتھډ باندې یا په کمپلیټینګ سکویر میتھډ باندې یا بای کوادریټک فارمولا مونږ د سپوزیشن ویلیو فایند آوټ کو نو دې چې مونږ فایند آوټ کو څه به راشي دا به راشي زموږ سره فیکټرایزیشن به اوس مونږ دا وکړو ناو فیکټرایز د لیفټ سایډ چې کوم دی دا به مونږ فیکټرایز کو
نو دا چې موږ فیکټرایز کوو دا به راشي زموږ سره 8y سکویر ماینس د دې د سایډونو د ضرب نه سره راځي 45 لا چې موږ په 8 کې ضرب ورکو د دې نه راځي 8 5 40 8 4 32 32 اور 4 36 360 ته راځي. اوس داسې دوه نمبرز یا داسې دوه ټرمز ملټیپلای کول غواړي چې د هغې د سم نه -42 راشي 42y ملټیپلای کوي څه ته راشي 360y سکویر ته راشي. زه ولیکم دلته چې 8y سکویر minus 30y minus 12y plus 45 is equal to 0. 4y تی کامن واخلم 4y نه ساري 2y نو دا براشي زمون سره 4 2s are 8y minus 15 ټیک شو minus د دې نه ځکه کامن اخلم 3 تی کامن اخلم نو چې 3 تی کامن واخلم دلته براشي زمون سره 4y minus 15 3 45 is equal to 0 بشي. ٹھیک شو فیکټرایز مې دلته لیکل خو دلته مې فیکټرایز کو صحیح ده. اوس زمون سره مزید دلته به داسې راشي چې 2y minus 3 into د دې دوانو پیرز نه به یو کامن واخلو دا به راشي زمون سره 4y minus 15 is equal to 0. په دې کې اوس مونږ داسې چل وکړو چې دا کوادریټیک فارم چې کوم دی دا مونږ فیکټرایز کو نو چې کله فیکټرایز کو نو زموږ سره د فیکټرایزیشن کې دوه پیرز رااله یو زموږ سره دا پیر راغی د دې دوه نه مونږ یو کامن واغستو یو زموږ سره دا پیر راغی په رائټ هند په لیفټ هند سایډ باندې. اوس په دا مونږ لږ مزید نور سمپلیفای کو د دې کې به داسې وکړو چې دا 2y minus 3 به یا د 0 برابر ځکه چې دا په پروډکټ کې دي ٹھیک شو یا با دا 4y minus 15 دا به د 0 برابر نو دلته د دینه د y ویلیو راوستل غواړي نو 2y is equal to دا به شي 3 ټیک شو دا سایډ هم په 2 ډیوایډ ک دا هم په 2 ډیوایډ ک دا د سره کینسل اوټ شو نو y راغی زموږ سره 3 ډیوایډ بای 2 اوس د دینه براشي زموږ سره 4y is equal to 15 بشي دا هم په 4 باندې ډیوایډ ک دا هم په 4 باندې ډیوایډ ک 4 د 4 سره کینسل اوټ شو نو y زموږ سره راغی 15 ډیوایډ بای 4 زموږ چې کوم ویلیو مونږه سپوز کړی و دلته د کوادریټیک ایکویشن ته نو په هغه کې زموږ سره د کم سپوزیشن ویلیو چې هغه زموږ سره فایند اوټ نو دلته ځکه ایکویشن نمبر 1 ته وګورم مونږ خو ویریبلز په x کې راکړی کنه x ته ویریبل مونږ سپوز کړی وای دی نو د دې ځینه به مونږ ویلیو راو باسو د چا د x ویلیو براو باسو نو زه به دا دوه ویلیو وسم په ایکویشن نمبر 1 کې فوټ کړم فوټو n equation number first دا دوه ویلیو په equation number first کې پوټ کوم نو دا براشي زموږ سره x minus 1 or x is equal to y د y ویلیو زموږ سره د 3 divided by 2 دلته هم زموږ سره x minus 1 or x is equal to y دی نو د y ویلیو زموږ سره 15 divided by 4 ده. دا چې مزید موږ سمپلیفای کوو نو په ډینامینیټر کې زموږ سره 2x دی نو په 2x کې دلم ضرب ورکا دلم ضرب ورکا او دلم ضرب ورکا نو سمپلیفای بشي 2x dot x بشي minus 1 over x into 2x بشي دا minus دی ها او is equal to 3 divided by 2 into 2x بشي دا x چې کوم دی دا د x سره کینسل اوټ شو نو دلته براشي زموږ سره 2x square minus 1 2 1s are 2 minus 2 is equal to 2 د 2 سره کینسل اوټ شو نو دا براشي زموږ سره 3x دا اوس مزید مونږه سمپلیفای کوو نو دا براشي زموږ سره 2x سکویر پلس ماینس دا دې خو راوړم نو ماینس 3x بشي ماینس 2 is equal to 0 بشي دا شان دا یو بوته مونږه سمپلیفای کوو دا چې سمپلیفای کوو دی له په څه کې ضرب ورکو په 4x کې بهر یو ټرم له ضرب ورکو دا براشي x minus 1 over x dot 4x is equal to 15 divided by 4 into 1 over x بشي سوري into 4x بشي ٹھیک شو دا x چې دی دا بر دی x سره کینسل اوټ شي دا 4 بر دی 4 سره کینسل اوټ شي دا براشي زموږ سره 4x square minus 4 بشي دا is equal to دا براشي 15x کوادریټیک فارم ته جوړ کړئ زموږ سره دلته براشي 4x square
minus 15x minus 4 is equal to 0 بشي. اوس دا دوه ایکویشن زموږ سره د ایکویشن رااله چې دا به موږ مزید فیکټرایز کوو. نو فیکټرایزیشن به د څنګه کوو؟ که د سایډونو ضرب ته تاسو وګورئ د دې نه د هغې نه راځي زموږ سره -4 x سکویر ته راځي. ٹھیک شو؟ نو -4 x سکویر داسې دوه نمبرز ملټیپلای کول غواړي چې د هغې د پراډکټ نه -4 x سکویر راشي او چې جمع یې کړو -3x ته راشي. نو زموږ سره به دا داسې راشي چې 2x سکویر -4x plus x نو دینه براشي زموږ سره 4 1 are 4 -4x سکویر دی راځي -2 is equal to 0 بشي. مزید سمپلیفای کو دا په دې دوانو کې کامن زموږ سره دی 2x دلته براشي زموږ سره x -2 براشي plus 1 د دینه کامن اخلم نو دا براشي x -2 is equal to 0 بشي. دلته براشي زموږ سره 2x plus 1 د دې دوانو نه به یو واخلو دا به اضافي ولیکو او دا دوانه چې کوم دي کامن دي زموږ سره نو د دینه به ولیکم x -2 is equal to 0 یا خو به دا 2x plus 1 د 0 برابري پراډکټ په منځ کې یا به دا x -2 د 0 برابري نو x بدلته زموږ سره برابر راشي 2x is equal to -1 دا هم په 2 ډیوایډ کا دا به هم په 2 ډیوایډ کو د سره کینسل اوټ شو نو x is equal to -1 ور 2 x is equal to -1 ور 2 براشي دغه شان دا به زموږ سره x is equal to دا چې اخوړ just 2 بشي. صحیح ده؟ دا هم فیکټرایز کړو دا به راشي زموږ سره 4 4 16 نو چې فیکټرایزیشن د دې وکم دا به راشي 4x سکویر -16 x plus x minus 4 is equal to 0 -16x سکویر دی راځي د ضرب نه کنه -16x سکویر دا به راشي زموږ سره 4x د دې نه کامن واخلو دا به راشي x -4 -1 ته کامن واخله ساري +1 ته کامن واخله دا به راشي زموږ سره x -4 is equal to 0 بشي. دا به راشي زموږ سره 4x plus 1 and 2 د دې دوانو نه یو پیر جوړ کو د دوانو نه به بل پیر واخلو کامن دا به راشي زموږ سره 0 یا خو به دا 4x plus 1 د 0 برابري یا به دا x -4 چې کوم دی دا به چا برابري د 0 برابري. کنډیشن دا څه دی په پراډکټ کې دي نو 4x is equal to -1 بشي دا هم په 4 ډیوایډ کا دا هم په 4 ډیوایډ کا دا کینسل اوټ شو x پر راشي زموږ سره -1 ور 4 دلته با x چې کوم دی دا به زموږ سره راشي د چا د 4 برابر. نو زموږ سره بای کوادریټیک ایکویشن نو دا غیر زموږ سره رااله سلور سولوشن نه یو رااله -1 ور 2 یو راغی 2 یو -1 ور 4 یو راغی زموږ سره x is equal to 4 نو دا موږ په سولوشن سیټ کې څنګه لیکو thus the solution set is equal to thus the solution set is equal to دا به زموږ سره راشي څه یو به راشي زموږ سره -1 ور 2 بل به راشي زموږ سره +2 بل به راشي زموږ سره -1 ور 4 او بل به راشي زموږ سره 4 دا زموږ سره د دې سره له سولوشن رااله. خواسته زموږ سره ټایپ نمبر 4 ټایپ نمبر 4 کې موږ څه وای equation that involve term of the form ax where a is greater than 0 and a is not equal to 1 are called the exponential equation. هغه equation exponential equation هغه equation ته ویل شي چې په دا زموږ سره د پاور په شکل کې راشي د exponent په شکل کې راشي نو دې ته موږ exponential پام وایو. اوس داسې equations چې په هغه کې exponents شاملي نو داسې قسم equation به موږ څنګه reduce کوو quadratic form ته نو په دې کې condition داسې خو دی چې a کی power x where a is greater than 0 کوم زموږ سره چې بیس دی دا بیس کوم ریل نمبر ده دا به سي دا به د 0 نه greater وي او بل دا a چې کوم ده دا به زموږ سره د 1 نه برابر a به زموږ سره د other than 1 ویلی وي. ٹھیک شو so these equation can be reduced داسې قسم equation مونږ reduce کولای شو quadratic equation ته by making the substitution په دې کې چې مونږ substitution وکړو د شي د y په ځای یا د x چې کوم زموږ سره په پاور کې دی a کی پاور x دا چې کوم دی د مونږ سپوز کو د y supposition په دې کې هم مونږ کو
and which change the equation into quadratic equation. نو دا equation چې کوم دی دا substitution چې پکې کوم موږ وکړو دا د exponential فارم چې کوم دی دا quadratic فارم ته څه کی کنورټ کی چینج کی نو ان ټرم اف y د y په شکل کې نو دا موږ اگزامپل لا کړی دی دا اگزامپل سال کو اوس موږ چې څنګه exponential فارم چې کوم دی یا exponential equation نو موږ څنګه ریډیوس کو quadratic فارم ته په دې ځکه چې زموږ سره کته شو ګورئ دا اکویشن موږ لرا کړی دی له بزور کوم اکویشن نمبر 1 دا اکویشن په دې کې موږ سپوزیشن کو څنګه خو دا اکویشن د دینه مخکې زلګ نور په ایکسپینډډ فارم کې لیکم چې 4 ډاټ دا ډاټ موږ ته ډیسیمل پوینټ نه خیدا موږ ته پروډکټ خي ډاټ چې کوم نه دا موږ ته شي خي دا ډاټ ریپرزینټ پروډکټ ٹھیک شو دا برا شیدا زدي سلیکل شمه 2 کے پاور 2 هول کے پاور x ایکسپوننٹ یو لا د زمون سره کچر د زمون سره یو بیس یو په د باندې پاور x او د بر په زمون سره بل پاور فار ایگزامپل زمون سره 2 راغې نو دا ډبل پاور چې کوم دی دا زمون سره سکیږي ملټیپلای کیږي نو a کے پاور 2x ته راځي نو د قشان چې کوم دی دا مونږ هم د دې ایکسپینډډ فارم کې مو ولیکو ماینس 10.2 की पावर x plus 4 is equal to 0 زدل ته سپوز کو موسو چې لیټو 2 की पावर ساری کله دلته دې څه ولیکم د دې پشان پام ته جوړ کوم دا x کما او دا 2 کم بیا هم سیم خبره ده لیټو 2 की पावर x ته زوی مچ دا سره برابر دی د y برابر دی مونږ دلته ویل کنه چې a की पावर x کوم نه دا به مونږ انټر مپ y سکو ریپرزینټ کو با له بزور کوم ایکویشن نمبر 2 بول دا ورکم او چې دا مزید سال کو مانو دا راول په دې ایکویشن نمبر a کی فوټ کا نو دا براشي زمو سره 4 ډاټ 2 کی پاور x زمو سره د y برابر دی او د y شي شه دی برا سکوير وشي ماینس 10 ډاټ 2 کی پاور x تماویل د شي شه y پلس 4 از ایکوال ټو 0 وشي اوس په دا راشي زموږ سره 4y سکوير ماینس 10y او پلس 4 از ایکوال ټو 0 وشي اوس د دې نه څه اخلم ټیکینګ 2 as common د دې نه 2 کامن اخلم 2 چې دا کامن واخلم دا به سره راشي 2y square minus 5y plus 2 is equal to 0 بشي dividing both side by dividing both sides by 2 په 2 باندې ولې ډیوایډ کومه ځکه چې دا زمون سره نور مونږ سمپلیسټ فارم ته ګورځو نو دام په 2 ډیوایډ کړه دام په 2 ډیوایډ کړه ځکه چې د سره په پروډکټ کې دی اوس پر راشي زموږ سره د دینا 2y سکوير ماینس 5y پلس 2 از ایکوال ټو 0 بشي دا زموږ سره راغی ریډیوس شو دا کوادریټک فارم ته نو چې کوادریټک فارم ته ریډیوس شو دا اوس په فیکټرایزیشن میتھډ باندې موږ دا فیکټرایز کوو نو ناو فیکټرایز دا څه کوو فیکټرایز کوو چې فیکټرایز کوي د دې د سایډونو د ضرب ناراضي 2 2 0 4 4y سکوير نو ماینس 4y ماینس y نو د دې د سم نه بیا راځي زموږ سره ماینس 5y چې پروډکټ اخلو نو پلس 4y سکوير ته راځي نو زموږ سره براشي 2y سکوير ماینس 4y ماینس y پلس 2 از ایکوال ټو 0 بشي اوس د مزید زد د لیکل شمه نو دلته به زموږ سره راشي د دې نه 2y چې کوم نه کامن واخلم نو دا براشي y ماینس 2 بشي دا ماینس 1 د دې نه کامن واخلم دا براشي y ماینس 2 از ایکوال ټو 0 بشي دلته به اوس راشي چې ناو y ماینس 2 به د دې دوانو پیرز نه یو واخلم او دا بل چې کوم دا به سره مونږ از ا پروډکټ واخلو نو 2y ماینس 1 از ایکوال ټو 0 بشي اوس په دا زموږ سره راشي یا خو به دا y ماینس 2 د 0 برابري یا به دا 2y ماینس 1 د 0 برابري ټیک شو کنه نو y به زموږ سره برابر راشي د 2 and 2y دا به زموږ سره برابر راشي د 1 دا په 2 ډیوایډ کا دا هم په 2 ډیوایډ کا
نو y به زموږ سره راشي 1 ډیوایډ بای 2. مونږ چې کوم ویلیو سپوز کړی وي د هغې ویلیو زموږ سره دا راغلی دا څه پوزیشن ویلیو دي. اوس دغه ویلیو وویسو مونږ په ایکویشن نمبر 2 کې به پوټ کوو. په ایکویشن نمبر 2 کې چې مونږ ته کوم مین ایکویشن کې چې کوم ویریبل دي د هغې ویلیو مونږ فایند آوټ کړو. نو ناو 2 پاور x is equal to دا به شي y او دلته زموږ سره د y دو ویلیوز راغلي دي نو دا به 2 پیری پوټ کو is equal to y وشي. نو 2 کی پاور x is equal to د y ویلیو زموږ سره 2 ده 2 کی پاور x is equal to د y ویلیو زموږ سره ده 1 over 2. دا چې زه سمپلیفای کوم د پاور 1 دی نو اکویشن زموږ سره پراپرټی دا چې دا چې کله زموږ سره بیسونه سیمي نو پاورونه چې کوم دی دا هم زموږ سره سیمي د x ویلیو به زموږ سره راشي 1. دلته هم زه بیسونه سیم کوم نو دا د لیکل شم دا چې بروخه چې 2 کی پاور -1 بیسونه سیم نو د x ویلیو به راشي زموږ سره -1. سو د دې لپاره موږ سولوشن سیټ لیکلی شو 1 and -1 دا زموږ سره راغلی د سولوشن. او ان شاء الله د نیکسټ لیکچر چې کوم راځي په هغې کې به ان شاء الله به موږ ټایپ نمبر 5 او د هغې سره چې کوم ریلیټډ کوېسچنز دي په ایکسرسایز کې ان شاء الله ایکسرسایز کوېسچن به سال کوو. سبسکرپشن دا باندې یې راوړئ ټیک شو. ګروپس مختلف ګروپس کې شیر کړئ دا چې پیدا چاته ورسي نو ډیره زیاته خبره ده ټیک شو. تھینک یو الله حافظ.